سلامونه دا کرکلیټ درنو مینوالو ستړي مشای په دې لا چې روغ او جوړ بو سیږي غوړو د هغو لوبغالو په اړه درته معلومات وړاندې کو کوم چې په نړیوال جام کې به هلته افغان لوبډله لوبیږي. پیلې د بنگلادیش سره لوبې کوو. د بنگلادیش سره د افغانستان لوبه به په 8 اکتوبر باندې په درمشاله سټیډیوم کې کیږي. دغه لوبه د یک شنبه په ورځ پلان شوې ده او د افغانستان پر وخت به 9:30 د سهار پیلېږي. زموږ ډېرې لوبې بیا وروسته ماسپخینۍ دي، تر شپې پورې به دوام کوي. ولې دغه د بنگلادیش سره لوبه چې ده د افغانستان لومړنۍ لوبه ده په نړیوال جام کې او دا به د سهار 9:30 پیلېږي. د درمشاله سټوډیوم په باره کې معلومات درکوو. په دغې سټوډیوم کې تر 23,000 مینوال ځایدلی شي او د دوی د هلته د کینستلو ظرفیت لري. دوه انډونه لري چې یو ریور اینډ دی، یو کالج اینډ دی. په تاسو ته بهتره معلومه ده چې درمشاله یو بهترین ځای دی، د هند د سیل او چکر ځای دی او دغه لوبغالی هم خورا خوندور ماحول لري او ډیر زیات ښایسته لوبغالی ګڼل کیږي د نړۍ له لوبغالو څخه. دلته ډېرې کمې 500 ورځې لوبې شوې دي. تر دې مهاله په کې یوازې 450 ورځې لوبې شوې دي او هغوی چې لومړی بیټنګ کړی دی یوه لوبه یې ګټلې ده او چیسینګ والا درې لوبې ګټلې دي. یعنی درې لوبې په چیسینګ کې ګټل شوې او یوه لوبه هم په لومړی بیټنګ باندې ګټل شوې. اوریج اننګ سکور چې دی دلته 214 دی. په اوسط ډول 214 منډې کیږي. په دویم اننګ کې 201 اوریج سکور دی او په اول اننګ کې 214. کم تر ټولو لوړې منډې چې دلته شوې 313 منډې شوې د شپږو لوبغاړو په سوځېدو چې هند د ویسټ انډیز خلاف کړي دي. او تر ټولو لوړ سکور چې پکې چس شوی دی او پوره شوی دی هغه 228 منډې ده چې انګلینډ د انډیا خلاف چس کړی دی. تر ټولو کم سکور چې پکې دفاع شوی هغه 313 دی چې هند د ویسټ انډیز په وړاندې دفاع کړی دی. لکه تاسو ته چې معلومه ده دغه درمشاله چې په کوم ځای کې موقعیت لري د بهر د سطح څخه لوړ ځای دی او دلته بونډری ډېرې ښې لګېږي. آؤټ فیلډ ډېر زیات دی. تر ډېره پورې ویل کیږي چې دلته د شپې د خوانه دغه د سپټمبر او اکتوبر په میاشتو کې چې نړیوال جام هم په همدغو وختونو کې دی پرخه ډېره تلیږي او د شپې په کې بالینګ اسانه نه وي. ګر چې زموږ لوبه دلته د ورځې ده د پرخې مسله به دومره ډېره ونه اوسیږي او تر ډېره پورې به همغه د ورځې لوبه خلاصیږي. خو د لوړ سکور ګراوند دی دلته، دلته ډېرې منډې کیږي په دغه ګراوند کې عموماً. البته ځکه دلته د آی پی ایل لوبې هم شوې دي. یوازې په دغه ورځنیو لوبو باندې که سړی بسنه ونه کړي د آی پی ایل لوبې هم دلته شوې دي، ډېرې منډې پکې کیږي او د داسې لوبغالو څخه دی چې سکور پکې کم نه وي، ډېر وي. د بنگلادیش سره لوبې ته لا ډېر وخت پاتې دی. موږ په دغه لړۍ کې غواړو چې د ټولو هغو لوبغالو په اړه معلومات درکړو په کومو کې چې د افغانستان لوبې پلان شوي دي. نو پیل مو ځکه له درمشاله څخه وکړ چې دلته د افغانستان او بنگلادیش لوبه ده او دا د افغانستان په نړیوال جام کې په دغه 2023 نړیوال جام کې لومړۍ لوبه حسابېږي. کله چې وخت رانږدې کیږي د نړیوال جام لوبې رانږدې کیږي، موږ به تاسو ته د هوا حالاتو پریس کانفرانسونو هلته به زموږ د کرکلیټ یو استازی به لوبغالي ته ځي. هلته به کوشش کوو د افغانستان کوم مینوال چې راځي لوبو ته د هغو سره به خبرې کوو، کوشش به کوو که چېرته لوبغاړي موږ ته دا موقع مساعده شي چې د لوبغاړو سره مصاحبې وکړو، مرکې وکړو، هغه به هم کوو. نو موږ به د نړیوال جام په اړه تاسو ته په زړه پورې خپرونې لرو، بېلابېل معلومات به در سره شریکوو او هیله ده له تاسو څخه هم چې کرکلیټ وڅارئ او د خپلې خوښې معلومات پکې ترلاسه کړئ. نو د درمشاله لوبغالي په اړه معلومات همدومره وه. تر بلې خپرونې چې یو بل لوبغالي په اړه چې هلته به د افغانستان لوبه کیږي موږ بیا معلومات تاسو ته وړاندې کوو. تر بیا ښه وخت، خوشحاله اوسئ.